السلام علیکم گران کتون کو ڈیرا جاتا مننا ہلرن تاسو برو جو ٹک ٹاک برابر جون موضوع کی بالکل تاسو نن کتے شی بالکل منگ راغلی ہے دغه شان شاہی کم یو خستہ زگی دے او خلق کے ډیر په خو یادی او ماشاءاللہ تاسو اوس من چونکی چې کم نه د اپریل میاشت او ماشاءاللہ ډیر خستہ واری هم پرتی دي بالکل شاہی تو خو چې کم نه من زیات راغلی بار بار هم راغلی وہ چکن دے منگ ڈیو نہ پس صحیح طرح لو ماشاء اللہ ڈر خستہ لوکیشن پکی ڈر خستہ نظاری پکی دی جٹم کی زنگ سے چکم دے وہ ملگرے ہم راغلے دے تاسو سر چکم نہ ملاو چبئی دی صحیح تے چکن دے مکھ راغلے نیدر راغلے دے مطلب سنو کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام احتشام بھائی ذرا تو یا تاسو ٹک ٹاک برابر ہی او دا تو دا صحیح تے چکم نہ فرسٹ ٹائم راغلے کو مکھ تاسو راغلے زما خو فرسٹ ٹائم دے راغلے شہید ڈیر مزدار دے دے او وسم تاسو پا اپریل میں تا تاسو گورے گورے نہ بالکل ڈک ورنا گراؤنڈ تم تاسو بالکل سپین سادر غړې دلې نو ډېر مزدار زیره زه ډېر انجوای کوم ډېر مزه کوي درا ته وای تاسو چې کوم شهید ته وس رالی او ډېر مې پستا تاسو شهید رالی تاسو مخ شهید ته راغلی نه تاسو څه فیل کوي زه خو ډېر مزدار فیل کوم او ډېر مزه کوي زه خو زما زړه وي چې دا روزم دای څه دلته تیر کوي او هلته هو کلی کې ډېر ګرمي او دلته ډېر مزه کوي لدی مزي غړې یار وا ډېر مننه ته شام به درا ته وای زمو چې کوم ملګری ګا کتون کی هغه تاسو څه پیغام ورکوي غړې سمر جی باہر خلق تھی مرگ نہ باہر دی یا دن نے دی او ته زمنګ دا درخواست ته چیرای شي زمنګ لوړ دی روغوري او خسته زوینه بګي او خاص کر شاید من شي ترای شي او دې زدا ووري انجای کی او دې زما موسم انجای کی ډیر ما ته شامه استاسو یو جهان مندنه بالکل رازم سه اورور ملګری ته شامل حق پي زم سره کم دي زم سره هم پر چکر کې شامل له زم شریکوال له اگر که تم کو تاسو کم نه بالکل ویډیو نه مزو ما غستی او ان شاء الله من کوشش کوم تاسو مخه خسته لوکیشن مخه ډیر کم خایسي او تاسو مونږ راوړو تاسو مونږ سکرین باندې لاندې کو ډیر ته تمنا السلام علیکم